دوستانو او مینوالو السلام علیکم د فلم ساز او هدایتکار شاهد عثمان د پښتو فلم ملنګي نه پس نو فلم را روان دی جانان او نن به مونږ ستاسو په خدمت کې د جانان په حواله باندې یو لیټیسټ یو تازه ترین خبر ستاسو په خدمت کې پیش کوو خو د هغې نه مخکې کوم نوي ملګري چې دا ویډیو ګوري هغوی ته سپیشل درخواست دی تازه ترین ویډیوګانو اپډیټ تبصرو بریکنګ نیوز دپاره زموږ چینل ایجاز خان رایټر لازمی او خامخا او اوس په دې ساعت باندې سبسکرایب کړي چې زموږ هر یو ویډیو تاسو ته په ټایم باندې ضرور رسي ډیره مننه ډیره شکریہ دوستانو او مینوالو د پښتو فلم ملنګي نه پس د هدایتکار شاهد عثمان نوی فلم را روان دی جانان او څنګه چې تاسو په علم کې دا خبره چې دا فلم به 25 اکتوبر باندې لګي مین سینمای صابرینا دا صابرینې سینما سره سره د فلم په حواله باندې دا هم یو اطلاع مونږ ته راغلې ده چې دا فلم به په پاکستان کې یعنی پر خپل وطن کې اټرټین په درې یا په څلورو سینماګانو باندې لګي د دې نه علاوه یو بل بریکنګ نیوز دا هم دی چې دا فلم به په دوبی کې هم لګي او د دې نه هم لیټسټ خبر مونږ چې تاسو رقم شیر کړو څنګه چې مونږ دا ویډیو په سټارټنګ کې تاسو ته ووایو هغه دا دی چې پښتو فلم جانان د دې 2023 یعنی د دې روان کال هغه واحد فلم دی هغه واحد فلم دی بلکې هغه واحد فلم دی د کم فلم چې په سوشل میډیا باندې د ټولو نه زیاته د ټولو نه غټه پبلیسټي وشوه د یو تازه ترین رپورټ مطابق د فلم په حواله باندې په سوشل میډیا باندې اوس پورې د 50 نه سیوا پوسټونه چلېدلي دي او هغه پوسټونه په زرګونو او په لکونو خلکو چې کوم دی هغه شیر کړی دي د دې نه علاوه په هغه پوسټونو باندې په هغه خبرونو باندې په زرګونو بلکې لکونو ته نږدې چې کوم دی کومنټس راغلي دي د دې نه علاوه دوستانو یو بل خبر هم مونږ ته سره شیر کړو او هغه دا دی چې دې فلم ته نه صرف د جهانګیر خان جانی بلکې د نورو فنکارانو چې کوم پینز دي کوم پرستاران دي هغې ورته هم په دې انتظار کې دي چې په دې فلم کې به 25-26 سال بعد جهانګیر خان چونکې د هیرو په کرکټر کې را روان دي هغه به څنګه اکټنګ کړې وي هغه به څنګه پرفارمنس پیش کړې وي نو ګرانو مینهوالو او دوستانو 25 اکتوبر باندې د فلم ساز او هدایتکار شاهد عثمان پښتو فلم جهانان را روان دي په کم فلم کې چې 25-26 سال بعد د پښتو فلمونو نمبر 1 ویلن جهانګیر خان جانی از ا هیرو کار کړی دی ورسره چې کوم دی د هیروني کریکټر د سټیج او د فلم مشهور اداکار دیدار ګلدانی چې کوم دی ادا کړی د فلم کې نور کوم بیشمار فنکاران دي چې پای کې اداکار اکثر چیما خالد یاسمین وکار جانی نور کوم په فلم کې ډیر ټاپ فنکاران دي خو د فلم په حواله باندې د لاهور ایور نیوز ټولنې نه چې کوم رپورټ راغلی دی هغه دا دی چې د فلم رش فن چې کوم دی ډیر زبردست دی او هلته چې کومو کومو خلکو د دې فلم شوټنګونه کتلي کومو کومو خلکو چې د ایډیټنګ په دوران کې د دې فلم کلیپونه کتلي دي دا هغې دا وینا ده چې دا فلم به په بوکس آفیس باندې یو تهلکه مچوکۍ او یو بلاک بسټر کامیابي وحاصلي او خاص کر په صابرینا سینما او په خیبر بازار کې دا فلم مکمل طور باندې ټرافیک جام کی ګرانو مینهوالو او دوستانو د فلم ساز او هدایتکار شاهد عثمان پښتو فلم جانان 25 اکتوبر باندې روان دي د کم فلم چې په سوشل میډیا باندې اوس پورې ډیره غټه پبلیسټي روانه ده او دې فلم ته ډیر خلکو انتظار دي کوم دې سره ګرانو مینهوالو او دوستانو زموږ دا وړاندې تک ویډیو سرته رسي اجازه غواړو د الله په امان